السلام علیکم، کیسے ہو تمام دوستو؟ ریپسٹو کیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں. راشا راشا خوشی میں داند سلگن رالے گمرا کلے دے وطن جمو کلے دی باہونا پرنگ میری نتی رنگ پرنگ گلونا. بدر منیر چرته چې د فن او هنر نوم یادیږي، هلته به د بدر منیر نوم نه صرف یادیږي بلکې ښه احترام او تعظیم به ورکولی شي. بدر منیر د فلم د اسمان هغه ستوری دی کوم چې نن هم داسې ځلند دی چې رڼا ورنه ښایست او ښکلا اخلي. د بدر منیر د ذات، فن، شخصیت او سماجیت په هکله نوموړي فنکاران داسې وایي چې هغه دا نه وي چې زه بدر منیر یم او هیرو یم، زما وخت دی. دغه ټولو هغه کې غټه خوبي وه او ډېر ښه انسان و. پدمکه به اکثر ناست و چې کوم وخت به زمونږ د روټۍ بریک وشو شوټنګ دوران کې، نو اکثر ویروړه مړه د هغه یو اسټایل و. روړه دلته د ځمکه باندې کېنې چې خدا ځمکه مونږ خدای خبر چې پرېږدي به هم داته که نه. دومره ښه انسان و. اوس ګوره لس کاله تیر شو، داسې ښکاري لکه لس ورځې وشو پوشي. دا عمر داسې یو بې وفا شی ده. هغه لاړو څه پته لګي سبا زمونږ نمبر بل بل چا نمبر. خدا دی چې یو واز اے گریٹ آرٹسٹ، یو واز اے لیجنڈ. بدر منیر په کال 1909 کې د سید یعقوت شاه په کور کې زیږیدلی و. سید یعقوت شاه چونکې یو مذهبي او معزز شخصیت و، ځکه هغوی غوښتل چې بدر منیر هم یو درون مذهبي شخصیت جوړ شي. ولې د بدر منیر په وجدان کې چې کوم اداکار هلې ځلې کولې، هغې بدر منیر مجبور کړو چې کور یې پرېښود او د لاهور مخه یې وکړه. او بیا په لاهور کې داسې ان شو چې په خپل ژوند کې 950 فلمونه صرف پښتو فلم انډسټری ته ورکړل. دغه شان یې په بې شمېره اردو، پښتو، سندی، پنجابی او بنگالی فلمونو کې هم کار کړی و. بدر منیر ته نه صرف صدارتی ایوارډونه ملاو شوي وو، بلکې عام ولس بدر منیر ته دومره عزت او احترام ورکړی و چې په خپله ورته شهرت هم ګوته په خوله پاتې و. دا وجه وه چې تقریبا نیمې نړۍ ته بدر منیر د پښتو پیغام رسولی و. او بدر منیر به چې چرته هم تلو خلکو به ورته سپیلنی لوګي کول. او بیا هغه ورځ هم راغله چې دې نامتو او ځانګړي هنرمند په کال 2008 کې په 11 اکتوبر د دې دنیا نه سترګې پټې کړې او خپل نوم یې د پښتو فلمونو د تاریخ په هغه پاڼه کې ولیکلو چې د تاریخ هره پاڼه د بدر منیر په پاڼه نن هم فخر کوي. د کیمرامین وقار احمد سره رشید افاق، خیبر نیوز، پېښور.